इमाम मालिक रहमतुल्लाहि ताला अलैह दान तपोस ले शेव यो सड़े ने माखल को माने तीर शिजा पर शतरंज माने लोब कई या पर लड़ू बाने आग मसरूफ रे नरचो तवेले केदलेश दी सड़ी सो हुकम दे आओ फरमाई ला युसल्लिमु अलैहिम दा बस सलाम आम को आगी बारे न कई दा कम खलक शी पदी लोब के मुबतला रे बड़ी सलाम अमन रे पकार में वही ليس هذا من اخلاق اهل الاسلام داد مسلمانان اخلاق ندي لان هذا من اللهب واللعب ادا الله لعبتي والله خلق الخلق ليعبدوه ويشتغلوا بطاعته الله خلق دير پار پیدا کڑے چدا بندگی شروع کی دا پتاعت پانی مصروفی وينزه انفسهم عن اللهب واللعب فرزان د الله ناب محفوظ ساتي لهذا دا خلق مستحقم د سلام د چ بدی باندې سلام وکلیش ته سکاریو سړی ولی کوي چې د سلام مستحقم د ګرځي پاغي باندې زری نو جوانان ته سوال کوم درخواست ته کوم بس ته پرې دا ګندګی نه سفید تاسو ته ملاوی دي د موبایل کې چې دا کی مل لوټ کړی دا ډیلیټ کړي د دې پسې قران په کې لوټ کړي حدیث پا کی لوٹ کے آغا پا کی بورے تلاوت پا کی لکھا ہوئی اللہ خو من دخبری با نگئی دا پار پیرا کڑیو اللہ خو کم دارے وما خلق فل جن والی انسی لالی عبدون ما انسان و پیرے نرے پیدا کڑے مگر دخبری با نگئی دا پار پیدا کڑے دے منگے دا لڑو دا پار نہیں پیدا کڑی منگے شطرنج دا پار نہیں پیدا کڑی منگے دا کرکٹ دا پار نہیں پیدا کڑی منگے دا فٹبال دا پار نہیں پیدا کڑی लिहाजा गंदगी मजा।